ویرانا ژوند کیږي په دغه رنگ سخته کې ملګرو رنگټه کې زدم خپل وطن لا رانا ژوند کیږي په دغه رنگ سخته کې ملګرو رنگټه کې زدم خپل وطن لا ملګرو رنگټه کې زدم خپل وطن لا ویهر اورز یې ډیره سخته د استادانو لاس کی لختا وی ډډو چل چی شینا وختنو بلټو نرا چوی خالص پملا نری کی ملګرو رنگټی کی زما خپل وطن دا رن ژوند کی په دغه رنگ سختای کی ملګرو رنگټی کی زما خپل وطن دا وی پلیټینو نو کی جنجال وی خیٹی خرابی وی بدحال وی مسکی اکثر د چنو دال وی نو او گزارا نکیگی زما پا یو روٹے کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا نکوم ز مسافری وڑو کے لور میا دوی رات بابا بابا کوی نو رانا یری کی پدی برنگ وردے کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا رانا جوند کی کی پدا غارن سختے کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا سحر وقتی پیٹی جمپنا پس د هغی وی پریډونا پکی دک دوی آوازونا نو قسم دې تنگ شامی پریډ نه یم گرمای کی ملګرو رنگټی کی زما خپل وطن لا رن ژوند کی په دغه رنگ سختای کی ملګرو رنگټی کی زما خپل وطن لا وی پورا هفته پر ایک پیټی وی سری تیتوار پورت چوٹی وی آغی کے حال میں ددو بیوی نو صفا ستر غواڑی وردی پا جرنے لائی کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا رانا جون کی گی پا دغا رنگ سختائی کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا ایوائیم سواتی دا بٹ گراما نشت دیش پگ میاشت آراما دلتا گینتی سہر ما خاما بس غیر آزری چی ولر نئی گینتی کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا رنگن کی گی پا دغا رنگ سختائی کی ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا ملگرو رنگو ٹائی کی زما خپل وطن لا دیر خر دیر خر دیر خر